چې د خپل کټ کړي کنه ګور پدې نبی اسلام سو وي نبی اسلام دور کې یو او خوا او خپل مالک پک بډیر کار کو او ډیر کمزور شی وا دا یو بدبخت انسان دی او د اوخې نه د خپل کټ کړي د پتن لګی چې ته سوي نه دي الله دې تباہ او برباد کړي الله بنده بل سزا ولا ورک ټول عمر لدې نمرای کړه ټول عمر لې ته پکټ کړه دا چې تاسو سکو کې تب سکے ساده بچی سره سکو کې مړه تب سکے دا خدای الله مخلوق دی نبی علیہ السلام دور کې یو اوخوا او مالک په ډیر کار کو نبی اسلام چې کله ولیدو نو هغه اوخوا لراله او دا سره ورته لاندې ګوډی رشاد جی بچنه شکایت وکړو او نبی علیہ السلام خو پویدو اخو یوازې د انسانانو پیغمبر نه دی او د ټول کائنات پیغمبر دی اته پته ولګي د لاړ شي مالک ته وایي چې راشي مالک چراله ورته وی مالک ته وی پدی اوخ باندې خوراک کم کې او کار په ډیر کې دا سل کوا دې بار کې وګوره الله ستان تپوس کوي پدی باندې خوراک کوا دا ته وګوره کمزور ده او د دنیا بار دې په امبار کړي لري نو جناب وګوره د زناورو بار کې به الله خصوصي وګوره تپوس کوي ها سمر چې کمزور نه کمزور مخلوق دی دا ټول الله جل شانو ګوره اني ولی د مودا سليمان عليه السلام دور کې هغه میګی چې روته او هغه خپل قوم ته سوي اے زما قوم نه نه وځي چرته د سليمان عليه السلام پوجم د خپل لاندې را نه ولی دا هغه قوم هم د خپل لاندې را نه ولی جناب دا سوچ او دا فکر الله د دومره خوښ شو چې الله په قران کې سوره نمل نازل کو د میګی په دوم باندې دا مخلوق الله د دومره ناز بنده جناب پدې مخلوق الله غره بدکاری خزی بخلی دی او نیکان خزی پدې مخلوق باندې جانب ته چولی د الله بندگانو والله چې موږ باندې قهر ناراضی نور بسر راځي مړه د انسانیت ته د دې خو نه خپکټ کول ساده سو خپکټ کی زه کوم چې حکومت دې خپکټ کی دې خلکو ته اوخی الله نبی اسلام فرمای تاسو پس مکه وال رحم وکي اسمان وال په تاسو رحم وکي الله بندگانو د دې مخلوق سره مینه محبت کول دی باندې ظلم او زیاتی نه کول دا د الله د مخلوق سره خې ګړه دا او الله به د باندې رحم کوي د الله په مخلوق کې انسان راضي الله دې موږ معاف کړي والله ډېر به زميره خلق دي دوه نه خپل کټ کړي دا الله بندا تجدي ویری سوي هغه سومره چغه وي سومره سوري وي الله اکبر کبیر الله دې موږ